نږدې ماقام دی او دغه شاته تاسو ګوري په کامرا کې دا غاټ سرخی تال دا دوت شوی دی په لندن کې مولی ده په امریکا کې مولی ده ترکیه کې به وي دا دی دلته په بوداپست کې هم دی دا په ښارونو کې یا د سیندونو سره خواو کې د اوبو خواته نږدې دا جوړ شوي دي په افغانستان کې به وي دې کې خلک لکه د هر ښار یو ښایست جوړ کړی دی نو تاسو یې ګورئ ښایسته ماښام دی مازدیګر دی مرځتي ډوبېږي او د دې ښار څراغونه لګېږي ښار به زتي بیا بله څیره لري دا څرختالۍ کې یا برقي زانګو کې راغللو کېناستلو زتي اوس به ګورو چې تاسې به ګورئ هم که نه بوداپست به ښکاري رښتیا هم ډېر ښایسته ښکارېږي ښار یې وګورئ شاوخوا ډېر ښایسته دی زه به خپله هم ویډیو وکړمه هغه مېرمنې ته مې ویلې وه دې ته څه وایي وایي د موږ په ژبه کې ورته سم وایي یعنې دا د بوداپست سم یا دا د بوداپست سترګه ده تاسې ګورئ دغسې ټول د بوداپست ښار ښکاري هغه تپه ډېره ښایسته ښکاري هغه د هماغه د کوم هغه د ودانۍ ده چې لویه ګمبازه لري او همدارنګه څراغونه یې هم لګېږي د جینا کاري ښایسته دی تاسې هغه تپه ګورئ ګورئ هغلته لارې نه ښکاري د تپې په سر مې یو مجسمه جوړه کړې څوک ولاړ دی یعنې په دې تیاره کې م هغه ښکاري له لوړ دي نه او تپې کې ښایسته څراغونه حتمن دا به همدا لاره وي چې بره تپې ته جګېږي غونډۍ ته کمره خو ما ده مروایي ښایسته دی په لندن کې موږ ته ټکټ خلاص شوی و د لندن سترګه یا لندن آی کې موږ سپارنه شولو د هغه هغه مونه کړه خو مریلین کې بیا چانس برابر شو هغه کې موږ هغه شولو خو هغه وخت کې زه ټوپاره نه ومه که نه ما به ویډیو کړې وه که نه بل ځای ته موقع برابره شوله بیا به یې کمره وکړمه او بیا به یې تاسو ټولو ته خدای پاک دی ټولو افغانانو ته داسې وخت ورته برابر کړي چې له دې ښایسته دنیا نه سایلو کې جنګونه دې زموږ وطن کې ورک شي ټول خلک دې دې جوګه شي چې نورو وطنونو ته لاړ شي زه چې د چک نه دلته راتلمه په هغه کې همدا اورګاډي کې سرحد نه و نه چا هغه اورګاډی ودرو نه پولیس جګ شو نه پاسپورټ ولیدل شو همداغسې د خدای پاک زموږ سرحدونه هم د وطن نه همداسې هغه لري وګوري هلته زموږ په وطن کې ګاونډیانو په موږ باندې سرحدونه تړلي دي او هغه غار وښویده څومره خفه کوونکې پیښه شوله څومره کورنۍ پکې تباه او برباد شولې کاشکې چې دغه سرحدونه هم خلاص شي او انسانان بی پاسپورت او بی ویزې او بی کته پورته سفرونه وکړي وګورئ لاندې ښار څومره ښایسته دی ای خواته هم همداسې ښار ښایسته ښکارېږي او تاسو وګورئ څومره ښایسته سړک دی رڼاګانې دي څراغونه دي
څومره خار خایسته کاریږي دا وطنونو کې په دې وطنونو کې هم جان تیر شوی لکه هغه وګورې دې خواته سرک دومره اوږد دې خواته دا سرک لرې هغه سر ته تللی دی خو دوی اوس پوه شوي دي چې جنګ فایده نه لري یوازې خپل وطنونه آبادوي دا فکر کوم چرچ دی دا په دې هغه کې ښکاري پخوا خلک همدغسې پخواني خلک مذهبي و د دوی افراطي ښکارېدل او هر چېرته به یې ډېر مصرفونه په چرچونو باندې کول خو دومره چرچونه چې په یا کلیساوې چې په چک کې دي ما ولیدل یا جرمني کې خو دلته نشته دومره دلته زما مخې ته رانغله دا درا کوشلو نمو سار و چرخیده نمو زلو باد باد شو آرام او بس خواندی و که چه ار وقت دست وطنونو ترازم ارمان ارمان میده افغانستان ده خر افغانستان رازی زوایم زما وطنوال ده خدای پاک دوغو قسمتونه ده خدای بدل کی لکه دی دنیا ده خلکو چه تقدیر بدل ده زمون ده وطن تقدیر ده بدل شی جنگ دی ورک شي خیانت دی ورک شي غلا دی ورک شي فساد دی ورک شي ټول افغانان دی خپل وطن آباد وینی خوشاله آرام وینی او زما راتلونکی دی په افغانستان کې خدای په امان